بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ چې کوم کتون کې لري د 400 پراپرټی آنلاین سیلز کتون کې لري اغي ډېر ډېر مننه چې زمونږ پیج خوخی زمونږ پروګرامونه شیر کړي کم کورونا کم پلاټونه چې مونږ واچو کم ځای نه مونږ واچو داغه شیرینګ کوي پاره کمنټس کوي پاره کې هری دو فروخ کوي یو دا دا وې سره ان شاء الله وایو چې کم قسم پلاټینګ للاړ شو مونږه یا کم قسم کول للاړ شو ان شاء الله انتقال قبضه ارسبې د تملاویږي او مسائل به پکې نه زین خډیر خرچي کې خوځینې زینو کې د زینو څخه کاغذونه نیو سه انتقالات نه مونږه چې زو نو مونږه لازمی هغه پاتې سره چې کله کینو نو هغه مونږ ته هغه ډاکومنټس مونږ وګورو نو بیا ولا خبره کو تاسو بار بار ډیماند کو چیرې تاسو دینه مخکې 35000 روپیا ملزمه کا چولې وا نو نن بیا د هاي هلکو به ډیماند باندې راغلیو چې 35000 خو نه خو 40000 روپیا کې د ټیم کې مونږ سره ملې راغلی دي یو پلاټینګ شوی دا پلاټینګ تاسو پرته شه محمد خو سره غونډ کلی دی ایوب انصاری ماډل ټاون دی وسره وسره کورونه دی وسره غونډ زین آباد دی دا کورونه تاسو کو وینئ آباد دی دا مین روډ دی وسره سرویس روډ دی دا موټر وے دا وسره محمد چې کوم دی موټر وے دا کته ما دا کیمرمن لیک کیمرا اخوا ته کیو تاسو په ښکاری دا ټرک روان دی پر روډ باندې موټر وے باندې دا شانتي موټر وے نه علاوه جو خو سره سرویس روډ دی دا چیرې ایوب انصاری ماډل ټاون چیرې کم د نوخار مردان او دا چارسدی چې کوم بارډر دی هلته دا موجود دی دا ترکی او ډېر غټ پروجیکټ دی کالونی دا پاغې سره دا پلاټینګ شوی دی 40000 روپۍ ډیمانډ کوي پی مرلا دې کې 5 مرلې پلاټونه شته او دې کې 10 مرلې پلاټونه شته او دې کې کانال پلاټونه شته محدود پلاټونه دي پدې کې لارجنډې وغیرہ نه لګي د همنګ ویډیو زکاو کا چې ډېر عمل کرو تادی کوله چیرې ارزان از مکه تاسو مونږ ته خیر ارزان از مکه نن دا 40000 روپیا مالله دا 15 مال لیم شته لس مال لیم شته کانال هم شته پکې دا شانتي مخ موټر وې دا وسري سرویس روډ دی کدا سي لار شهر دا خو ته پاکستان کلی نزو کلی وغیرہ دی نسد انټرچینج نه به تاسو رات دی شه که هغه طرف نه تاسو را دی نو دا غځه کې کوم ډیر زردار نه چې کوم دی راتلې شه دا کلیا سلا کرا د دې موټر وې په هغه طرف باندې چې درې انډر پاس کې تیر شې نو په دغه ځای کې هایر سیکنډري سکول د الکانو د جنکو باقاعده اسپیټال موجود دی دلته بهترین لوکیشن دی بهترین ماحول دی دغه مخامخ پاکستان کلی نزو کلی تکولار شې نو مخامخ دغه ځای پورې ګیس راغلی مزید به مخکې داسې دی ایوب انصاری ماډل ټاون ته اومځي او د هبادې ته به اومځي چې راکم کورونه روان شي وي یا کم جوړ شي وي غونډ کلی موجود دی بیا یو ځلې وایو دتا چې که څوک 40000 روپۍ مړلا کمزور خلک دي غریبانانی نو اغشتل غواړي نو دلته تاسو ته 400 کې په موټر وې سره جوخت تاسو ته ملاویږي پاکستان کلی نزو کلی کې 40000 روپۍ مړلا ایوب انصاری ماډل ټاون سره او باقاعده انتقال شته قبضه به درکې چې څه ټیم تعمیرات شروع کول غواړي کولی شي ځکه چې آلریډي کلی آباد دی اور څوک را به تا کول غواړي بره په موږ نمبر اچولې پنځم لیم شته لسم شته پنځل لسم شته کانال هم شته 40000 روپۍ مال لري شهر کې چې کوم خلک غریبانان دي خپل چته نشته د کرای په کورونو کې اوسېږي چاغي تور رسېږي.